بسم الله الرحمن الرحیم زمانم دے نثار احمد د مردان اوسیدون کې دارلو می دیوبند مردان کې د تدریس خدمات ورکوم او الحمدلله ثم الحمدلله د پروګرام ته د ورکشاپ ته مو حاضری وکړه د ډاکټر صالح الدین صاحب په وساتت سره او ډیر څه هم د دینه چې کوم دین مونږ زده کړو د ټایم منیجمنت حوالے سره چې مونږ خپل زندگی څنګه فعال جوړو او هر هغه شیزونه چې مخکې مونږ نه کومې کوتاهۍ زندگی کې شوي دي هغه زندگی خو چونکې واپس راتلونکې نه ده خو مخکې چې کومه زموږ زندگی ده نو هغه به مونږ فعال څنګه جوړو نو هغه ټول خدمات دلته کې مونږ د عبدالله عابد صاحب نه او زموږ استاد محترم د هغې نه مونږ دلته کې بهترین انداز کې او کما حق هو څنګه چې د حق دی هغې همغه رنګ ادا کړو مونږ د کمال درجه کې استفاده وکړه انشاءالله مخکې مزید زمونږ خواهشونه دا دي چې څومره افراد هغې د هغې زندگی دغه رنګ بغیر د ټایم ټیبل نه تیریږي چې هغې راشي دلته کې خپل یو ټایم ټیبل جوړ کړي خپل یو طریقۂ کار جوړ کړي او مخکې خپل زندگی بولي خپل مقصد منزل مقصود ته ځان ورسوي. جزاکم الله خیر. جزاک الله.